Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum Gradu Malguro. Imar Pakistan Learning Channel again with another informative video of Microsoft Excel which is concerned to Excel logical functions. Logical functions خډیر دي خو کوم چې most important دي نن د هغې سرسری ذکر کو او بیا راځو ډیټیل وضاحت ته. if and او are د دې څومره اهمیت دی په مایکروسافت ایکسل کې. د دې سره تړلي یو څو مهم خبر یادو ساتئ چې logical functions چې دي که نه those functions which are related logics are based on conditions. کوم چې په logics باندې یا په conditions باندې ریلای کوي په هغې بیس ساتي. لوجیک څه ته وایي؟ یو منطق ته وایي. کنډیشن څه ته وایي؟ یو شرط ته وایي. نو په شرایطو باندې یا په لوجیکس باندې چې کوم دی نو ریلای ساتي. if and are دا logical functions دي which are used mostly نور هم شته دي خو زیاتر یوز کېږي دا. ښه په دې logical operators چې کوم دي که نه په دې کې دا greater نښه ده، less ده، greater equal ده، less equal ده، not equal ده. دا logical operators چې کوم دي دا په دې کې یوز کېږي د logical operators وایو. if function چې کوم دی هغه which checks conditions تاسو لپاره شرایط چې کوي. بیا if functions چې کوم دي که د هغې دننه بیا 3 types دي. یو simple if function دی، یو nested if function دی او یو compound if functions دی. په simple if functions کې چې تاسو ګورئ که نه shows the structure of if function condition true or false. دا simple if function دی دا به تاسو ته هغه condition ښیي چې یا به true وي یا به false وي. بیا nested if function چې کوم دی که that kind of function which checks 2 or more than 2 functions is called nested if function. چې د دوو یا د دوه نه زیات چې کوم دی هغه کنډیشنز چې کوم دی په هغې باندې چیک ساتي که نه هغې ته بیا nested چې کوم دی if function وایي. او بیا compound if function هغې ته وایي که نه when other functions combined with if function is called compound function. چې کله ورسره other functions نور یو ځای شي د هغې نه بیا compound if function جوړ شي. اگزامپل طرف ته راځو. لاول خبره کوو مونږ د if function. تاسو دلته وګورئ که نه په دې if function کې کم کنډیشن دی یا کم لوجیک دی کم شرط کې ښودی شوی دی. دا سیلز پرسن دی ABCDEFGH که نه دا د دوی سیلز اماونټ دومره سیلز یې کړی دی. بونس 3% ورته کمپني ورکوي خو په کم کنډیشن باندې ورکوي. وایي ورته که نه چې if sales amount is more than 40,000 so 3% bonus will be allowed. وایي چې که د 40,000 نه د کم سیلز پرسن سیلز سوا وي د 40,000 نه نو 3% چې کوم دی بونس په ورته کمپني ورکوي. ټیک شو جي. تاسو وګورئ که نه دا these are called logical operators. دا په دې logical functions کې به دا یوز کېږي. دا greater نښه ده، دا less ده، دا greater equal ده، دا less equal ده، not equal پکې هم راځي. ټیک شو جي. اوس راځو خپل لوجیک ته، خپل کنډیشن ته. ټیک شو. د 40,000 نه چې د چا سیل ابو دی نو 3% به ورته کمپني ورکوي. که نه چا نی میټ کړی دا کرایټیریا نو د خپل خوښې مطابق چې کوم ټیکسټ ورته موږ ورکوو مطلب چې کوم فالس راځي نو چې کوم ټیکسټ موږ ورکوو نو هغه په ډبل کوټیشن کې بندوو بیا موږ د هغه اپیر کېږي. دلته ډیمو ته ګورئ. ایکول نښه به والو، اف نښه مې واخیسته، ټیب نه مې د کیبورډ نه مې دا ټیب بټن واخیستله نو دا الریډي دا چې کوم قوس دی دا پیرنتسس دی چوټا بریکټ دی دا به ورسره بای ډیفالټ اوپننګ پوزیشن کې راشي. دا اوس وګورئ ښه سینټیکس څه وایي. لوجیکل ټیسټ. لوجیکل ټیسټ زموږ څه دي؟ لومړنی شرط یا کنډیشن زموږ څه دا دی؟ دا سیلز اماونټ دی. کلیر شو. دا چې د شفت سره به تاسو د ګریټر نښه والئ که دا سیلز ګریټر شي د 40,000 نه. ټیک شو جي. د 40,000 نه. کلیر شو. دا یو څه پوره سره سیوا شو د 40,000 نه سیوا شي نو تاسو به څه وکړئ؟ دې ځای کې به ورکړئ دا زموږ پوره شو نو کامه به ورکړئ. کامه به تاسو واخلئ. ټیک شو جي. چې تاسو کامه واخیسته نو موږ دا څه وایو چې که فرض که ابو شي دا په دې B2 کې دا سیلز دی په دې B2 کې که په دې B2 کې دا سیلز د 40,000 نه ابو شي نو دا بونس 3% ولا ورکا نو زه به دا ټوټل سیل وایم. دا ټوټل سیل دی دا به زه بیا واخلم او دا به زه ملټیپلای کوم د شفت سره به د ایسټریکس د سټار دا نښه والم او بونس څومره دی 3% دی دا 3 به والم او د شفت سره به د پرسنټیج دا نښه چې کوم دی دا به زه کلیک کوم د کیبورډ نه. اوکې شو. چې دا زه واخلم نو بیا به زه کاما ورکم. دا زمونږ یو دغه پوره شو که مطلب ان کیس دا شرط کمپلیټ شي پوره شي ایکوریټ راشي ټرو راشي نو به یې صاحب دا بونس ولا ورکا. یعنی کاما ادروایز که پوره نشي نو د خپل خوښې مطابق تاسو یو ټیکسټ ورته ورکړئ چې مطلب تاسو ته بیا هغه اپیر کېږي. نو ټیکسټ به عمر لمونږ په کوټیشن کې بند ساتو نه نو د شفت سره ډبل کوټس به تاسو واخلئ. ډبل کوټس واخیستی شو زه څه ټیکسټ ورکوم؟ ټیکسټ چې تاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو څه قسمه ټیکسټ ورکولی شئ.
نو زه ورته وایم چې مطلب نټ الاوډ بیا که فرض که دغه کرایټیریا په ډبل کوټس کې دا هم بند شو بریکټ هم بند شو او دا انټر شو ټیک شو جی نو تاسو وګوره که نه دا وایي چېرې د 39,000 سیلز دی دا نټ الاوډ دی ځکه چې زمونږ لوجیک زمونږ کنډیشن 40,000 دی ټیک شو جی اوس ګور دا زه ډریک کوم چې بل چا چاته میلاویږي ښه دا ډریک شو کلیر شو په دې کې ګوره دې بی سیلزمین ته چې کوم دی دا میلاو شو 1350 د سی سیلزمین ته میلاو شو د ډي سیلزمین ته نه میلاویږي نټ الاوډ ای ته میلاو شو ښه دا فارموله دې ځای کې ودرېږي او دا F2 کې نو اوس وګورئ که نه ځان دوباره بیا پوه کړئ مونږ وایو چې که دې B2 کې دا سیلز چې کوم دی ګریټر شي د 40,000 نه دا 40,000 نه نو د دې B2 دا سیلز دی ټوټل سیل باندې به خبره کېږي که نه د دې باندې به ولې 3% کمپني چې کوم دی ایکسټرا بونس ورکوي نو بیا او کې راوله ریپورټ هغه ضرب ورکړه په 3% کې خو که ان کیس هغوی نه میټ کړی د 40,000 ته مطلب هغه سیل نه رسېدلی نو څه ګورې 39 نو بیا نټ الاوډ هغه ته بیا مو ورکوه کلیر شو دا ما انټر اوس ګوره ښه دې ته مو ګورئ که زه ان کیس دلته راشم که نه او د دې 39,000 دا سیلز چې کوم دی دا واخلم که نه د دې سیلز پرسن ده او دا سپوز د 42,000 مطلب زه ورته سیوا کړم هغه کرایټیریا ته میټ کوم چې ورسم او زه انټر کړم هند هلته ولې 1260 چې کوم دی هغې ورته ورکړم کلیر شو ښه دې ځای کې فرض کړه د دې 41,000 دی سپوز دلته زه ورکړلی دی دا بونس یې ورته ورکړلی او د سیلز چې کوم دی راپرېوځي 35,000 ته او زه انټر کړم نو وي نټ الاوډ نو دا دا اف فنکشن چې کوم سمپل هغه کې چې کوم لوجیک یوز کیږي او هغه په کوم طریقې سره تاسو ریزلټ درکوي دا د هغې اهمیت په نیکسټ ویډیو کې موږ اینډ او آر فنکشن چې کوم دی هغه به په هغې باندې به ډسکشن کوو هغه به زده کوو انشاءالله MR پاکستان لرننګ چینل دا ویژن دی چې په ساده پښتو کې زموږ زیاتر چې کوم دی پښتانه ملګري دي هغوی ته موږ انفارمیټیو ویډیوز راوړو ستاسو لایک ستاسو شیر او ستاسو سبسکرپشن زموږ موټیویشن دی زموږ حوصله افزایي کوي که تاسو د دې نه یو لفظ هم زده کړئ د خپلو ملګرو سره شیر کړئ د لوی الله په امان ښاد او آباد اوسئ السلام علیکم